مسلمان ته دا پکار دی چې بل مسلمان اونه یری ګوره زمو ډیر دوستان داسې دی چې هغه د مسافر کوم دا کار ډیر شته او زیاتره که مسافر نه وي بیا دا څوک چې په سکولونو کې پاتې کیږي یا په مدرسو کې یا په دې کورونو کې دا کارونه ورکې موجود دی یو مسلمان بل مسلمان ته پټی کې یاروي یا د ټوپک په ذریعې سره یاروي یا همداسې یاروي دا مسلمان ګوره دا حلال نه دی زموږ په دین اسلام کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحابو کې یو صحابي وده و بل صحابي راغی هغې د دې یو صحابي خپې پسې پړې اوتړلو پړې نو هغه چې ورته وکتل هغه صحابي ویرېدو هغې که زما خپې پسې مار دی نو ډېر سخت ویرېدو نبی علیه السلام د شکایت وکړو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه صحابي وګوره زه وده وم او زما خپې پسې پړې تړلی و نبی علیه السلام دا حدیث ورته ویل لا یحل لمسلم ان یروع مسلمه حلال نه دی مسلمان دپاره دا چې دا بل مسلمان ویروي نو مسلمانان مه یروئ بعضې قمقل دمکې یو بل ته ورکوئ زه به تا سره ګورم بس ته ما ټارګیټ کړې نه دی پرېږدم بیا هغه سوچ فکر ته دا راځي چې دا ما سره څه کوي ګوره دا هم ګناه دی دا حلال نه دی حرام دی یا بعضې ټوپک راواخلي ورته نیولی وي چې اوس به دې وولم نو هغه ویریږي یا چاړه راواخلي ګوره دا ټول کارونه شریعت نگانه جایز نه دي دا مه کوئ مسلمان په بل مسلمان دا حق دی چې دا به نه یروي ده سره به ښه سلوک کوي او چې تا دا ویرولو که ستا د یرې د وجې نه دی وفات شو ته ګوره قاتل یې ته په قتل کې شمار شوې بیا دا ستا وجې نه وفات شو بیا به ته روجې هم شپېته ورځې نیسې نو بیا د الله په گرفت کې به هم راځي نو دوستانو کوشش دا وکړئ چې خپل مینځ کې داسې یو تعلق مه ساتئ چې سبا هغې نه تاسو اختلاف جوړیږي ډېرو خلکو دې نه بدی جوړې کړې چې ګوره زه فلانی یارولی یم هغې وجې نه بس زه به ده سره ګورم هغه زه به تا سره ګورم زه به تا یارم دې وجې نه بدی جوړه شي جنګونه ته جوړ شي نو دوستانو دا کارونه مه کوئ یو بل مه یاروئ بعضې داسې وي چې شپې کې یو سړی ته پټ وي بل چې پرې راشي آواز پرې وکړي نو هغه د هغې وجې نه ډېر سخت ویریږي ټوپ ووایي که نه نو دې نه ورونو ځان وساتئ دا ګناه لري شریعت نگانه ځکه حلال هم نه دي ما حدیث درته ویلو نبی کریم علیه السلام فرمایي لا یحل لمسلمین ان یروع مسلمه حلال نه دي مسلمان دپاره دا خبره چې دا بل مسلمان ویری دا حلال نه دي زموږ په دین کې چې یو شیز حلال نه وي حرام وي نو د هغې ګناه بیا وي د هغې سزا بیا جهنم دی حرامو کارونو سزا ټول جهنم دی نو چې یو شیز حرام وي نو ولې موږ تاسو کوو نو چې حرامو کارونو نه ځان وساتو دې ته تقوا ویلی شي دې ته پرهیزګاري وایي رب ذوالجلال دې موږ تاسو ته په دې خبرو باندې کلک